بسم اللہ الرحمن الرحیم چار سدہ پراپرٹی آن لائن سیل نیٹ سنگھ منگتا اس تو وچ ویڈیو لگ سات کے کو نو باقی ادا کور و سری دیو تعمیرات ہم کتے شے کدے فاتو گوں دے فاتو کلے گوں موجود دے دا جی دا کور دے کہ دا ور لگے دے لے جناب رادن نے شے نتا تو کو گوے دا پانچ مال لے دے دل تے تا سو بیٹک میٹے کے دی ہم جوڑ وی شے دل تو سر بلے کمرہ تے جوڑ ہم جوڑ لے شے کنے جوڑ ہے نا عام پھلو میدان ساتھ لے سو من سردا یو وی کمرے لے کلا رکھ خالی پانچ مالی کور راغلی جناب دا ټول تیری تاسو پتی دي چې زمینی چې د لرګي چتونه وغیرہ ار سه دي اور که تاسو ګورئ نو خو د کلی مینس کې د کورونو مینس کې جناب خو د کورونو مینس کې تاسو کتی شئ اور دا لوی حال کمره ده پکې پلستر ملستر به هم پخپله کاری صحیح ده دی کې به دا ور دا کړکۍ دا به جناب دا مالک لګی صحیح ده غٹ خال کمرہ دا چھت پہ جوڑ شیرے گیر چافیرہ تعمیرات وغیرہ تاسو کتے شیشتا باقی دے صحیح دا اور دا دی جدے نو شپگ نیم لے کرو پیزا منگ ریٹ تے تاسو کتے شے دا بلاک جوڑ دے اور دا دی منگا جسنگا تاسو ہوئے نو دا زی چکم دے چار سدہ کے موٹر وے انٹرچینس سارے جوخ تحصیل چوک نہ تقریباً دری کلو میٹر پاس لے کے دا کورونو مینس کرے صحیح دا اور کمنگا دا گو گورو دا مین موٹر وے نو داغے نے یو کلو میٹر فاصلہ کرے چار سدے موٹر وے ٹول پلازے نا اور تحصیل چوک چکم مین چرے داغے نا درے کلو میٹر فاصلہ کرے درے مین نو شیرا جی ٹی روڈ نا چکم تبلیغی مرکز تتلے دگ نہ جناب دا تقریباً ام یو کلو میٹر فاصلہ کے دا زے موجود دے دا کلی مینس دے دے علاقے تک گیس راغلے رے کھلا پل خال کنیکشن چاہتا نہیں دشے بجلی شتا کورنو آباد مینس کرے دے دے تک کتوے نو ورکوٹے الٹو گاڑے سودکی کیری ڈبا چنگچی وغیرہ دادا جی شپگنیم لگ روپے قیمت تے انتقال پلاس پدر کئی دے زے کس اور داغے نے علاوہ جناب دا زے دے دگا پوزیشن دے پلستر ملستر وقت پلے کے صرف چکم ورون دی ابر تلے گئی او ڈکن مکن مر تکئی بور مور پک خپلشتا دا شہر کے چائے خلکو تو رسی جسو کو پچار سدہ کے ہار سدہ نزدے درے کلو میٹر پاس لے کے کورونو مینس کے پنجم علی کور غواړي د یوې کمرې کور دی ښه.